د سورۃ البقره 5 نمبر رکوع شروع شو. یا بنی ای زمن اسرائیل د یعقوب علیہ السلام اذکروا پدر زړکیه نعمتي التي شګړې د مو آغا انعمتو چکڑی میں دی مو علیکم پتو سے بندے و اوفو او پیرا کول کئیے بغہدی پوادے دے موسارا اوفے زوی پیرا کول کو بغہدکم پوادے دے تو سے سارا و ایایا فرحبون او خاص دے موزخا وڈری تو سے و آمنو و ایمان روڑیے بما پا ایک سبندے انزل تو چی مور نزل کڑی دی مصدقان پدا سے حال شے چا تصدیق کوین کدا لما دے ایک سو ماکم چه سارا دے توسی دی ولا تکونو او مکیجی توسے اول کافر بہی اول کفر کوین کی پدے کے تو بندے ولا تشترو او موخلیے بے آیاتی پایت دمو ثمنن پیسے قلیلن لشکی و ایایا او خاص دے مونا فتقون او یریریے ولا تلبسوا الحق او ما گڑائیے حق لرا بالباطل دے باطل سرا وتکتموا الحق او ما پٹھائیے حق لرا وانتم او تو سے چوستا تعلمون پیریا واقیموا الصلاة او کئی میل منزلرا وآتوا الزکاة او ورکئی زکوت لرا ورکعوا او رکو کئیے مع الراکعین سرد رکو کوین کیے اتامرون الناس آیتو سے امر کئی خلقتا بالبر پنے کیے سارا وتنسونا او تو سے ویر کڑی دی انفسکم زونی نخپل وانتم او تو سے چوستا تتلون الکتاب تلاوت کئی دی کتاب افلا تاکلون آیتوں سے عقل نے استعمالیے واستعینو و امداد حاصلیے بالصبر پسبب دی صبر سرا والصلاة او پل منزو سرا و انہا او بشک دا علمیس چی دا لکبیرتونو خمخادرین دا الا علی الحاشعین مگر نددرین پکاروری کوین کی بندے پل منزشے الذین اغل منز گزاری یظنونا چی دی یقین لری انہم بشک دی چی دی ملاقو ملاقات کوین کی دی ربهم دی رب خپل سرا وانہم او بشک دی چی دی الیہ پطرف دی اللہ پاک راجعون گرزی دین کی دی